الله وبرکاتہ یو ځل بیا تاسو ټولو ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته په راتګ باندې خوش آمدید. هر کله موسٹ ویلکم. نن چې زموږ کومه ټاپک کومه چپټر شروع کیږي ډېر انټرسټینګ الکترومګنیټزم. الکترومګنیټزم دا د فزیکس له ټولو دلچسپ چپټر دی ځکه چې خیالونو کې به د جانان تصویر جوړو نو خامخا جانان خو په حقیقت کې چاته نه ملهویږي خو په خیالونو کې به په دې چپټر کې مونږ د فیلډ بحث کوو، الکتریک فیلډ اینڈ میګنیټک فیلډ. راځو بچې لږ رڼا اچو، بیټه نه خپلې کلاو کوي رڼا واچوئ. اوکې اولنې مونږ ویلو الکتروسټیټکس په باره کې څه په باره کې الکتروسټیټکس غلط مې ولیکه که نه سټیټکس. په دې کې مونږ د چارج ذکر کوو په څه کې په ریسټ کې خیال مو کنه. او په دې کې مونږ داسې ویلو چې هر یو څیز میټر دی، میټر د ایټم نه جوړ دی، نو هر یو څیز باندې چارج شته. خو ځینې باډي ځکه نیوټرل دي چې په دې کې د الکترونو د پروټونو تعداد سره دا برابر دی. د بیهیویر څنګه دی جسټ لایک نیوټرل باډي، لکه د نیوټرلز غوندې ښه. بل چې کومه بچه مونږ ویلی دی هغه دی کرنټ الکټریسټي. کرنټ الکټریسټي په دې چپټر کې مونږ دا خبرې وکړې چې اصل کې چارج به مونږ په څه کې راولو؟ په موشن کې. نو چې چارج کله مونږ په موشن کې راوځو نو څه به پیدا کېږي؟ کرنټ یعنی آی به پیدا کېږي، کرنټ به پیدا کېږي. او دا چې زمونږ کومه الکټریکل اپلاینسز دي، کومه زمونږ د ډیلی استعمال دپاره مختلف قسمه اکوپمنټس چې کوم په بجلیانو باندې چلیږي دا مونږ څه کوو هلته استعمالو. په دې کې به مونږ ډفرنټ کنسپټس وویل، لکه څنګه چې تاسو باره په الکتروسټیټکس کې الکتروسټیټک انډکشن ووایو، الکتروسکوپ هم ووایو، بیا هیزرډس آف سټیټک چارجز هم وویلو یا ډینجرس آف سټیټک چارجز هم وویلو. دغه شان په کرنټ الکټریسټي کې چې کومه تاسو د ريزسټرز سیریز او پیرالل چې کومه کنیکشنز دي دا تاسو ویلو. سیف یوز آف الکټریسټي دې په باره کې هم خبرې وکړې. ټیک شو، دا تاسو څه کې وایي کرنټ الکټریسټي چې چارجز په څه کې راشي؟ په موشن کې راشي. تاسو په ډیټیل کې دا خبرې چې کومه دی وکړئ. اوکې او دلته تاسو چې کرنټ اصل کې څه شی دی؟ فلو اف چارج پر ټایم. خبره باندې پوه شئ که نه؟ دې ته تاسو کرنټ وایو. نن چې زموږ کومه چپټر شروع کېږي الکترومګنیټزم، دا ډېر انټرسټینګ دی بچی. الکترومګنیټزم ګورئ اول نمبر خو راځو الکترو چې الکترو څه شی دی؟ چارج. خبره باندې پوه شئ که نه؟ الکترو مینز چارج. او میګنیټزم چې کومه دی که نه میګنیټزم دا میګنیټک افیکټ ورته ویلی شم، د مقناطیسي اثر ورته ویلی شم. یعنې مونږ داسې ویلی شو چې د چارج د بهاو د وجې نه، چارج د فلو د وجې نه مقناطیسي اثر پیدا کېږي. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ لکه څنګه؟ لکه داسې چې چارج که چېرته په موشن کې راشي که نه، چارج په څه کې راشي؟ په موشن کې راشي، نو دې نه پیدا کېږي میګنیټک افیکټ. څه پیدا کېږي؟ میګنیټک افیکټ. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ خو که چېرته یو میګنیټ ته راوړئ که نه، نو میګنیټ د وجې نه څه پیدا کېږي؟ چارج په فلو کې څه کولی شي؟ دا راتلی شي. چارج په فلو کې راتلی شي، یعنې د میګنیټ د وجې نه د کرنټ پیدا کولی شو. د کرنټ د وجې نه میګنیټک فیلډ چې کومه دی دا څه کېږي؟ پیدا کېږي. اوس دلته دا یو اکسیډنټل کار و. اکسیډنټل کار چې کومه دی زه به تاسو ته اول د دې شارټ غوندې کنسپټ درکړم چې که میګنیټک فیلډ خبره مونږ کوو، ټیک شو که نه؟ میګنیټک فیلډ ډیفینیټلی مونږ ویلی دي چې میګنیټک فیلډ دا یو ویکټر فیلډ دی. خو چې کله په یو وایر کې لیټ سپوز وایم چې دا ما سره یو تار دی، په دې کې دا چارجز دي، ټیک شو، او دا چارجز څه کوي؟ فلو کوي. نو څه شی شو؟ کرنټ. د دې کرنټ د وجې نه څه پیدا کېږي؟ میګنیټک فیلډ پیدا کېږي. څه پیدا کېږي؟ میګنیټک فیلډ. او دا داسې فیلډ دی، دې ته ځکه میګنیټک فیلډ وایي چې د دې بیهیویر د مقناطیس په شانتې دی. د څه په شانتې دی؟ مقناطیس په شانتې دی. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ اوس دلته چې کومه دا کار دی دا داسې اچانک غوندې پروف شو، اچانک غوندې چې کومه دا کنسپټ مخې له راغی. لکه څنګه؟ لیټ سپوز زه وایم چې دلته ما سره یو ډرای سیل دی. اوکې
دلته چې کومه دا پازیټیو ټرمینل دا نیگیټیو ټرمینل دې ته ما یو تار سکو دا مې کنیکټ کو ټیک شو کنه دلته دا ریزिस्टेंस ولګوي چې چرته شارټ سرکټ نشي ټیک شو ورکوړه کوم ریزिस्टेंस ورته ولګوي نو ډیفینیټلی په دې کې کنونشنلی کرنٹ چې کومه د پازیټیو ټرمینل نه به کرنٹ فلو کوي دا سي برازي او نیگیټیو سایډ ته برازي اوس که چرته تاسو سره کمپاس دی کمپاس څه شي دی کمپاس تاسو د کمپاس نیډل هم ویلی شئ کوم باندې چې تاسو د ډایرکشنز فایند کوئ خبر باندې پوه شئ که نه لکه څنګه نارت ساوث ایسټ او ویسټ دا ډایرکشنز پې تاسو څه کوئ دا فایند کوئ که دا کمپاس نیډل ته دې خواله راوړئ نو دلته به دا کمپاس نیډل چې کومه تا سره دا به څه شو کوي دا به ډیفلیکشن شو کوي څه به شو کوي ډیفلیکشن شو کوي نو کمپاس نیډل ولې ډیفلیکشن شو کو کمپاس نیډل ځکه ډیفلیکشن شو کو چې په دې تار کې یو څیز بهیږي چې د هغې نوم چارج دی او چې چارج په څه ټایم کې بهیږي دې ته کرنټ وایي او د کرنٹ په کمپاس نیډل باندې داسې اثر وکړو چې د دې ستنې چې کومه دی دا یې وخوځوله راوخوځوله یا ویړقوله راویړقوله نو کنسپټ ارایز شو چې کله په یو تار کې کرنٹ بهیږي د کرنٹ د بهیدو د وجې نه د کمپاس نیډل چې کومه ډیفلیکشن شو کوي د دې مطلب دا دی چې کومه تار کې دا کرنٹ بهیږي د دې تار نه تېر چاپېره څه شی دی یو میګنیټک بیهیویر لري داسې فیلډ دی څه شی دی داسې فیلډ دی کومې ته چې تاسو میګنیټک فیلډ وایئ نو د کرنٹ د وجې نه څه پیدا شو میګنیټک فیلډ پیدا شو چې تاسو دا وایر راواغېست دلته هم دې پاور سپلای ته چې کومه دی دا هم اټیچ کو پاور سپلای ته او پاور سپلای ته چې هم کله اټیچ کو کرنٹ پیدا شو کرنٹ د وجې نه د کمپاس چې کومه نیډل دا ډیفلیکټ شو نو دې مطلب څه شی شو چې دلته میګنیټک فیلډ د کرنٹ د فلو د وجې نه پیدا شو خبره باندې پوه شئ که نه اوس چې کله موږ دا اف کو نو دا ستن واپس دې ځي خپل زیرو له راله یعنې ګوره څنګه چلو شو لږ درته دا کلیر جوړومه دا ما سره لیټ سپوز کمپاس دی اول ستن په څه باندې ولاړه ده په صفر باندې ولاړه ده چې کله موږ کرنٹ پاس کو دا چېرته 1 ته لاړه ډیفلیکټ شوه چې کله لکه دې ټایم کې څه شی دی پاور سپلای څه شی دی ده آن ده خو چې کله واپس کړه اف هم کړه نو دا ستن واپس چېرته راله خپل پوزیشن ته راله د دې نه دا ثابته شوه چې کله په یو تار کې کرنٹ فلو کوي د دې تار نه تېر چاپېره څه پیریان دی او دغه پیریان نوم څه شی دی میګنیټک فیلډ خبره باندې پوه شو که نه نو چارج د فلو د وجې نه د یو تار نه تېر چاپېره دا میګنیټک فیلډ پیدا کېدی شي او د دې به تاسو څنګه ابزرویشن کوئ چې کمپاس نیډل چې کومه سینسیټیو انسټرومنټ دی ته به راوړئ د کمپاس نیډل به ډیفلیکشن شو کوي د مطلب دا دی چې دا څیزونه ریسپانسیبل دي د یو کنډکټر ړقولو راړقولو دپاره ټیک شو اوس په دې ځای کې دا خبره چې کومه فزیکسټ کړې وه هغه اورسټډ و او د فیراډ هم په دې کې ډېر کنټریبیوشنز دي خو اورسټډ چې کومه دی په دې کې اولنی دا څیز اپروف کړی و د دې څیز د مزید وضاحت دپاره څنګه چل وکړو داسې به وکړو که نه چې موږ به یو ګته راولو داسې څه به راولو ګته ټیک شو دا څه شی ده ګته ده ټیک شو یا کارډبورډ ورته تاسو ویلی شئ ټیک شو که نه او د دې کارډبورډ منځ کې به څه وکړو یو سوری به وکړو سوری هول ټیک ده کارډبورډ منځ کې به څه وکړو سوری به وکړو او د دې سوري نه به پاس کو یو کنډکټیو وایر څه به پاس کو یو کنډکټیو وایر چې کومه دی دا به د دې ځای نه پاس کو ټیک شو دا وایر دی چې کومه کنډکټر دی ټیک ده او د دې تار نه تېر چاپېره به آیرن فیلنګز واچو څه به واچو آیرن فیلنګز به واچو ټیک شو که نه آیرن فیلنګز مطلب دا چې کومه انګر تبرګي تېره کوي او هغه چې کومه د وسپنې ذرې د هغې نه لویږي هغه آیرن فیلنګز دي ټیک شو اوس که چېرته زه داسې وکړم چې دا تار زه څه ته کنیکټ کړم لیټ سپوز زه دا پوټنشل ډفرنس سورس ته کنیکټ کړم څه ته کنیکټ کړم پوټنشل ډفرنس سورس ته پلس ماینس نو کرنٹ په د دې نه څه شي دا به دې فلو به سټارټ شي چې د کرنٹ فلو سټارټ شوه نو دا چې کومه آیرن فیلنګز دا به دې ته څه راشي
دا به دې ته نږدې راشو بالکل په کنسنټریک سرکلز کې چې کومه دی دا به د دې نه تېر چاپېره دا ایریا قبضه کړي. خبره باندې پوه شئ. یعنې د دې کې چې کومه ری ارینجمنټس راځي، دې کې چې کومه ارینجمنټس راځي دا په خپله راځي، دا سپانټینیسلی کېږي. او ریسپانسیبل ایجنټ څه شی دی؟ د کرنټ دی. چې کرنټ د وجې نه څه شی پیدا شو؟ میګنیټک افیکټ پیدا شو، مقناطیسي اثر پیدا شو. ټیک شو که نه؟ نو دا به څنګه شي؟ دا به داسې شي چې دا آیرن بالکل په سرکلز کې څه شي د دې نه تېر چاپېره دا ځایونه څه کې دا به قبضه کړي، دا به څه کې دا به قبضه کړي کنسنټریک سرکلز کې به د څه د وجې نه؟ د کرنټ. نو کرنټ د وجې نه کوم اثر پیدا شو؟ میګنیټک افیکټ پیدا شو. بیا د دې نه علاوه که چېرته مونږ دلته څه شی کېدو؟ دا څه نوم دی؟ کمپاس نیډلز کېدو، کمپاس نیډلز. نو بیا به څنګه شي؟ ګوره کمپاس نیډلز که چېرته د کرنټ چې کومه دی سټاپ کړي، د کرنټ فلو څه کې ودرې، پوټنشل ډیفرنس سورس ختم کا، کرنټ فلو ته څه کړه؟ سټاپ دې کړه. او د دې نه تېر چاپېره ته کمپاس نیډلز کې ښودې. نو کمپاس نیډلز به اول نمبر چې کومه دی د ځمکې د ډایرکشن سره سي دا به الاین، دا به سي دا به الاین، یا نه نارت او ساوت چې کوم د ځمکې ډایرکشن دي بالکل دې سره به یو شان چې کومه د الایني. خبر باندې پوه شوې که نه؟ خو چې کله ته دلته پوټنشل ډیفرنس سورس کنیکټ کړي پلس ماینس، کرنټ فلو سټارټ شو. نو چې سټارټ شو یاد وساته دا به اوس د کرنټ چې د وجې نه چې کوم میګنیټک فیلډ پیدا شو هغې سره به ځان څه کړي؟ دا به الاین کړو، بالکل په سرکل کې به دا تاسو ته په نظر باندې راځي. یعنې دا به اوس څنګه کېږي؟ دلته چې کومه دا کمپاس نیډلز موږ جوړ کړي دي، زه سمپل یو دوه جوړوم چې دلته به دا داسې، دلته به دا داسې، دلته به دا داسې او بیا داسې یو سرکل، یعنې بالکل یو سرکل کې چې کومه د دې ځان څه کړو؟ الاین کو د دې کرنټ د وجې نه. کرنټ د وجې نه څه شی پیدا شو؟ میګنیټک افیکټ، میګنیټک افیکټ پیدا شو. دې د وجې نه دې ځان څه کړو؟ دا الاین کو. اوس کومه مین کوېشن چې ارایز کېږي چې که چېرته د کرنټ ډایرکشن چې کومه دی که نه، د کرنټ ډایرکشن دا مونږ څه کړو؟ دا مونږ ریورس کړو. چې دا مونږ ریورس کړو نو میګنیټک فیلډ به آلریډي دا به هم ریورس کېږي. ټیک شو؟ لکه که اول داسې وو نو اوس به څه کېږي؟ اوس به داسې کېږي، دا به ریورس کېږي. څه به کېږي؟ دا به ریورس کېږي. خبره باندې پوه شوې که نه؟ او دا اصل کې موږ معلومولی شو بای د هیلپ آف رایټ هینډ رول، رایټ هینډ رول. خبر باندې پوه شئ که نه؟ نو رایټ هینډ رول په باره کې زه تاسو پوهیم دا ډېر انتهایي اسان کنسپټ دی. نو دلته تاسو وګورئ که نه چې کرنټ زیرو دی، خیال لرئ چې کرنټ زیرو دی. نو کومه چې نارت او ساوت اړخ ته کومه د کمپاس دا جیوګرافیکل چې کومه کوارډینیټس دي هغې سره یې ځان څه کړی دی؟ ځان یې الاین کړی دی. خو چې کله کرنټ په اپر ډایرکشن کې نو بیا چې کوم دی په پراپر سرکل کې چې کوم دی تار نه تېر چاپېره ځان څه کړی دی؟ دا یې الاین کړی دی. چې کله کرنټ ډایرکشن یې الټه کړی دی نو بیا دې اړخ ته داسې چې کوم دی ځان څه کړی دی؟ دا الاین کړی دی. نو یاد وساتئ چې د کرنټ ډایرکشن په ریورس کې نو میګنیټک فیلډ لاینز چې کومه ډایرکشن دی دا به هم څه کېږي؟ دا به ریورس کېږي. اوکې، اوس راځو رایټ هینډ رول ته. بچه ورنۍ خبره خو دا چې تاسو اول نمبر خپل د لاس په باره کې چې کومه تاسو ته ښه علم دی او تاسو ښه خبر یې د دې نه. ټیک شو؟ چې دا کوم موږ سره دي دا فنګرز دي. څه دي؟ دا فنګرز دي. ټیک شو؟ او دا موږ سره څه دی؟ دا ټرم دی. څه دی؟ ټرم. اوکې، ټرم. نو کومه چې تاسو سره دلته فنګرز دي که نه، دا فنګرز اصل کې تاسو په کم ډایرکشن کې چې کومه دا به کږوئ، دا به تاسو ته ښایي ډایرکشن آف میګنیټک فیلډ به دا تاسو ته ښایي. ټیک شو؟ او دا ټرم به تاسو ته ښایي ډایرکشن آف کرنټ به دا تاسو ته ښایي. ټیک شو؟ سمپل دی، انتهایی ساده. اوس ګورئ زه لیټ سپوز داسې وایم چې دا موږ سره یو تار دی. څه شی دی؟ تار دی. تار په دې تار کې چې کومه لیټ سپوز وایم چې کرنټ د دې سایډ نه را روان دی، داسې فلو کوي. د کرنټ ډایرکشن کوم ځای کې د کرنټ ډایرکشن دا دی. نو ته به اول نمبر دا تار څه کې دا فنګرز چې کوم دی دا به دې تاو کي، داسې به دې تاو کي. ټیک شو؟ دا ستا فنګرز شو.
فنګر شو. ټیک شو، فنګرز. ټیک ده. او دا ستا ټم دا دی که نه دی، دا ستا هول هینډ شو لیټ سپوز. نو دا فنګر چې د کومه تا وکړو دا تا ته میګنیټک یعنې زه ورته بي فیلډ وایم، ښه بي فیلډ میګنیټک فیلډ درته ښیي، او دا تا ته څه ښیي، دا تا ته د کرنټ ډایرکشن ښیي. نو په دې ټایم کې د دې تار نه چې کومه میګنیټک فیلډ دی هغه څنګه دی، هغه دلته ان کېږي، دلته آوټ ان آوټ ان آوټ، یعنې په دې ډایرکشن کې دی. خبره باندې پوه شوې که نه؟ داسې ټیک شو، ان آوټ ان آوټ ان آوټ ان آوټ ان آوټ. ټیک شو، په دې ډایرکشن کې. نو دا یاد وساتئ چې کوم ځای کې دا فیلډ ان کېږي هلته به کراس، او چې کوم ځای کې آوټ کېږي هلته به ډاټ لګوئ. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ نو دا رایټ هینډ رول په مدد سره، د رایټ هینډ رول په مدد سره تاسو د ډایرکشن آف میګنیټک فیلډ څه کولی شئ، دا فایند کولی شئ. ډایرکشن آف میګنیټک فیلډ تاسو څه کولی شئ، فایند کولی شئ. ټیک ده. موږ اوس که چېرته داسې وکړو چې د کرنټ ډایرکشن موږ څه کړو، دا ریورس کړو، نو دلته چې کوم رول تاسو اپلای کړی و رایټ هینډ رول، هم هغه رول استعمال کوئ، خو په دې ټایم کې دا ټرم چې کومه دی که نه، ټرم تاسو ته ډایرکشن آف کرنټ شو کوي، او دا نور خپل لاسونه چې کوم فنګرز دي دا به دې طرف ته چې کوم دا به څه کوي، دا به مړاو کوي داسې. ټیک شو که نه؟ نو دې مطلب دا دی چې په دې ځای کې اوس چې کوم میګنیټک فیلډ لاینز دي دا ان کېږي، دلته آوټ کېږي، دلته ان کېږي، دلته آوټ کېږي. نو دا تاسو ته کرنټ ډایرکشن ښیي، او دلته دا تاسو ته څه ښیي، دا ډایرکشن آف میګنیټک فیلډ تاسو ته ښیي. لکه څنګه داسې چې کوم ځای کې ان کېږي هلته ان، او دلته آوټ ان آوټ ان آوټ. نو دې ډایرکشن کې چې کومه دی تاسو میګنیټک فیلډ چې کومه لاینز دي دا تاسو ته ښکاري. اوس ښکاري درته نه، فایند کولی شئ، ځکه چې میګنیټک فیلډ یاد وساتئ، میګنیټک فیلډ لاینز چې کومه دي دا امیجنري لاینز دي. کومه لاینز دي؟ امیجنري لاینز دي. یعنې د دې اثر چې کومه تاسو محسوسولی شئ، خو دا تاسو لیدی کانټ بي سین. د دې اثر تاسو محسوسولی شئ، خو دا تاسو فزیکلی په خالص سترګه باندې دا څه کولی شئ، لیدی نه شئ. نو ځکه د کومه لاینز دا امیجنري لاینز دي، دا خبره ځان سره یاد وساتئ. ټیک شو؟ نو یاد وساتئ چې کومه وایر کې هم کرنټ فلو کوي، د هغې نه تېر چاپېره به څه وي، میګنیټک فیلډ لاینز به خامخا وي. خبره باندې پوه شوې که نه؟ دا ځان سره یاد وساتئ. نو دا چې کومه دی یو نوی کنسپټ دی چې کوم په الکترومګنیټزم کې به دا مونږ په ډیټیل کې دا به مخکې ځو، او مونږ به وایو، مونږ به په دې چپټر کې چې کومه د اے سی جنریټر په باره کې، ایز ویل ایز ډي سی موټر په باره کې به خبرې کوو، او اصل کې د بجلۍ د پروډکشن چې کومه مین طریقه کار دی، کوم پروسس دی، د هغې په باره کې به خبرې کوو. ټیک شو؟ نو انشاءالله را روان لیکچر کې به مونږ وایو چې میګنیټک فیلډ ډیو ټو کایل اور سالیناید دا څنګه پیدا کېږي، او بیا د هغې ډایرکشن مونږ څنګه فایند کوو، او بیا که چېرته په میګنیټک فیلډ کې مونږ د کرنټ وړلو والا کنډکټر کېدو، په هغې باندې به طاقت لګي که نه لګي. نو اوس به دا پیریان دي، یو بل به کله دیکه کوي، کله بیا راکاږي، کله څه به کوي، کله به کوایل د دې په منځ کې دا به روټیټ کوي. نو ډېر انټرسټینګ کنسپټس دي، انشاءالله په ډیټیل کې به خبرې کوو. د را روان لیکچر دپاره تاسو زمونږ دا چینل لایک کوئ، سبسکرایب یې کوئ، او بیل آیکن ضرور پریس کوئ چې په را روان ټایم کې کومه نیو لیکچرز اپلوډ کېږي نو د هغې نوټیفیکیشن به تاسو ته په اسانه باندې میلاویږي. په الله مو سپارم، د الله په امان.